سلام اوس هم د یولس بجو خبرونه شپږ طالبان د فرا په انارداري ولسوالۍ کې ووژل شول. په فرا کې د ملي پوځ مسؤولین وایي په دغه نښته کې چې تېره شپه د یادې ولسوالۍ په ابګرم سیمه کې ترسره شوي 15 نور طالبان هم سخت ټپیان شوي دي. د سرچینې په وینا په دې لړ کې افغان ځواکونو او د سیمو اوسیدونکو ته زیان نه دی اوښتی. د ملي دفاع وزارت سرپرست تېره ورځ د افغانستان، پاکستان او منځنۍ آسیا په چارو کې د امریکا د دفاع وزارت له مرستیال سره په خپل دفتر کې وکتل. اسدالله خالد د ښوونې او روزنې او همداراز د افغان ځواکونو د سنبالولو په برخو کې د امریکا له همکارۍ مننه وکړه او د دغې لړۍ د دوام غوښتونکی شو. د ملي دفاع وزارت د خبرپاڼې له مخې په دې کتنه کې دواړو لورو د امنیتي چارو له ترهګرۍ سره د مبارزې او د سولې په اړه هم بحث کړی دی. د ولسمشر ټاکنو د نوماندانو شورا یو شمېر غړي وایي د روانې اونۍ تر پایه به د ولسمشر د کار له دوامه د مخنیوي لپاره خپلې عملي کړنلارې پیل کړي. دغه شورا زیاتوي دوی له ډېرو سیاسي څیرو او قومي مشرانو سره د واک تشې له رامنځته کېدو د مخنیوي لپاره سلا مشورې کړي او دوی د سرپرست حکومت جوړېدل غوره لاره بولي. د اقینې بندر د ګمرک مشر له یاد بندره اروپایي هیوادونو ته د شوکانی ډبرو له لیږده خبر ورکوي. د نوموړي په خبره سږ کال د لاجوردو لارې پر مټ د شوکانی ډبرو دوه محمولې اروپا ته استول شوي او په وینا د دغو ډبرو د لیږد لپاره د خصوصي برخې لیوالتیا هم ډېره شوې ده. درې کسان په ننګرهار کې د نشه یي توکو د لیږد په تور ونیول شول. دا کسان تېره ورځ د جلال آباد ښار، شینوارو او بهسودو ولسوالیو له شاوخوا سیمو نیول شوي دي. د ننګرهار د والي وایان زیاتوي له نیول شویو کسانو څخه باندې 80 کیلوګرامه بېلابېل نشه یي توکي هم ترلاسه شوي دي. او په هلمند کې د تېر کال پرتله د غنمو کښت 15 سلنه ډېر شوی دی. د هلمند د کرنې ریاست مسؤولین وایي سږ کال د یاد ولایت په 95,000 جدي به ځمکه کې غنم کرل شوي چې د تېر کال پرتله زیاتوالی ښیي. په ورته وخت کې یو شمېر کروندګر د غنمو د خرڅلاو لپاره د مناسب بازار د نشتون له امله سر ټکوي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله مل.